بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to YMS Learners, the Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board, Peshawar. General Knowledge, Grade 2nd Class, Studentano, Assalamu Alaikum. Test Edition based on Curriculum 2020, the Dwem Class, Studentano, Tastabia po General Knowledge Class ki haziryu, Munga po General Knowledge Book ki, so topic number 11 po rekaleo, Razoon nan ba topic number 12 tasula darko, razich start wakhlu. Chapter number 12 ya topic number 12 page number 81 aw topic number 12 de helping others to wi dusro ki madad karna da nuru madad kawal saida ko aga plants di animals di ya insanan di janawaran di saida da di tulu madad kawal لکه د یو انسان ضرورت دی او هغه ته د هغه مدد وکړي نو دې ته وایي هیلپینګ ادرس. ٹھیک ده؟ یا یو پلانټ ته څه ضرورت دی یا یو اینیملس ته څه ضرورت دی او ته هغه سره هیلپینګ وکړي نو دې ته څه وایي دوسرو کی مدد کرنا. لکه تاسو چا سره ښه کوئ که نه مدد کوئ خو چې کوم څیز هغه ته ضرورت وي تاسو په هغې کې ورسره مدد کوئ. لکه بعضې خلکو سره مدد کوي هغه ته ضرورت نه وي دا ورسره کوي لکه داسې دکاوا کوي که نه مطلب هسې شوشا کوي خو صحیح مدد دغه دی چې کوم څیز ته د کوم کس ضرورت وي او هغه تا سره مدد وکړي هیلپینګ وکړي نو دې ته وایي هیلپینګ ادرس دوسرو کی مدد کرنا. ٹھیک شو؟ لکه اوس بعضې سټوډنټس دي فار ایگزامپل سکول به واخلو څه څیز ته ضرورت وي یو سره وي بل سره نه وي. ٹھیک ده؟ نو یو سټوډنټ بل سټوډنټ سره لاس اړوي کاپۍ ضرورت وي پین ضرورت وي د بک ضرورت وي کتاب ضرورت وي که نه نو یو بل له ورکوئ دغه شان پین ضرورت وي یو بل سره شیر کوئ مدد کوئ صحیح ده که نه دې سره به ستاسو مینه سوا کیږي دا ښه کار دی. ٹھیک ده که نه دې نه علاوه نور داسې سکولونو کې کالجونو کې کور کې تاسو وایي کلي کې داسې خلک اوسیږي که نه هغلته تاسو یو بل څه ضرورت وي نو تاسو یو بل سره هیلپینګ کوئ. ٹھیک شو؟ دین علاوه زناور دی یو اینیملز دی هغه اوس زخمی دی فار ایگزامپل یا مرته دی یا اوبو کې پروت دی د هغې مدد کول. ٹھیک ده؟ دا پکار دی. بل پکې سره ځي لکه اوس فار ایگزامپل داسې هنګامي حالات دی چې یو انسان په سخته کې دی د هغه سره لاس واړی نو دې ته وایي هیلپینګ ادرز. یا یو انسان زخمی دی ته د هغه زخم وګورې هغه زخم پټ کې پټۍ پې ولګې. ٹھیک ده؟ نو دا ټولې خبرې به دې کې راځي په دې ټاپک نمبر 12 کې. راځو سټارټ الو students learning outcomes that the students the par diya with the read ki sahi da sabak start ko amna and maryam study in the same class amna aur maryam ek hi class mein padhti hai kam amna chida aw maryam da da gori picture ki yo amna da yo maryam da wo dui chidi payo class ki sabak hoy one day ek din amna sa maryam very sad ek din amna ne maryam ko bahut دک دیکھ لیا بہت خفا دیکھ لیا. ٹھیک ده؟ لکه یو ورځ آمنا چې دی مریم ډیره خفه ولیدله چې آمنا مریم ډیره خفه ناستې وه. آن آمناز آسکینګ مریم سیډ جب آمنا نے مریم سے پوچھا دیٹ میتھس ہوم ورک واز ناٹ انڈرسٹوڈ بائی ہر مریم نے جواب دیا کہ میتھس کا جو کام ہے اس کو سمجھنا میں مجھے نہیں آئی. صحیح ہے کہ دا میتھ چې دا کم کار دی میتھ چې کم ہوم ورک دی کم کار دی ہوم ورک یې را کړی دی بدی باندې زه پوه نه شومه. صحیح ده؟ نو دې د وجه دا خفه وه. آمنا سیڈ ٹو مریم آمنا نے مریم کو بتایا آمنا څه دی مریم ته ویل ڈونٹ بی اپسٹ پریشان مت ہو پریشان کیږه مو خفه کیږه مو آئی ول میک یو انڈرسٹینڈ میں آپ کو سمجھاؤں گی زبتا پوئی کما زبتا تا سبق وخیما زبتا سرا ہیلپ وکما بدی بدی پوئی کما آمنا ایکسپلین آل دا ہوم ورک اینڈ مریم گاٹ اٹ آمنا نے سارا ہوم ورک حل کیا یا بیان کیا اور مریم نے اسے حاصل کیا آمنا چی دے حقی سر ٹول ہوم ورک ایکسپلین اکڑو بیان اکڑو ورتا اور مریم چی دے حقی سیز ازدکڑو حقی خپل ایم حاصل کرو. In this way, the sadness of Maryam was over with the help of Amna. اسی طرح مریم کی جو خفگان آپ کہہ سکتے ہیں
خفګان تی امنا کی مدد کی وجہ سے دور ہو گیا. د دې په وجہ د مریم چې کوم خفګان او کوم سیډنس او هغه د امنې په وجہ داس شو لری شو هغه خوشاله شو هغه کاری کمپلیټ شو. ٹھیک ده راځو نیکسټ پیج ته. پیج نمبر 82 ته نیکسټ راځي ګوره. الیز اینڈ احمد آر فرینڈز. اوس دلته د الیز او احمد خبره ده. صحیح ده. هلته د امنا او د مریم خبره وه. دلته د علی او احمد خبره ده. علی اینڈ احمد آر فرینڈز. علی اور احمد دوست ہے. علی او احمد چې دي وای دا څه دي دوستي ملګری دي. ون ڈے ڈیورنگ دا بریک علی فیل وائل پلینگ اینڈ گاٹ ہیز نی انجرڈ. ایک دن بریک کے دوران علی کھیلتے ہوئے گر گیا. کلا بریک شو دا بریک دوران علی خپل لوبی کولی او سو شو پری وتلو. اینڈ گاڈ ہیز نی انجرڈ. اور اس کا جو گھٹنا تھا وہ زخمی ہوا یا متاثر ہوا. او چکم د د گھٹنا وا نی چورتا وای گھٹنا سیدا اغه سو شو متاثر شو زخمی شو. ٹھیک شو. نیکس رازی احمد ٹوک علی ٹو دا ٹیچر بائی گیٹنگ ہیم اپ. احمد نے علی کو اٹھایا اور استاد کے پاس لے گیا. احمد سے علی اچت کو او دار کی دا استاد لائے بوت لو. احمد الانگ دا ٹیچر پرووائڈڈ علی وتھ فرسٹ ایڈ. احمد اور استاد نے علی کو طبی امداد دی. احمد اور استاد نے هغه علی تا فرسٹ ایڈ ورکو طبی امداد ورکو. فرسٹ ایڈ ستوئی فرسٹ ایڈ دیتا وی چکلا یو انسان فار ایگزامپل زخمی شی لکه لاس خوک شی خپای خوک شی نو اغا ٹائم دلا دا سی پکار وی لکه زخم نولا پتای تا اول پکار وی وینا بند اول پکار وی سا کپلا مپلا پیا چول پکار وی. ٹھیک دا. یا گوتا مت خراب شی خپای خوک شی نو اغا ٹائم سرا حقی پروٹیکشن کول پکار وی. صحیح دا کنا. لاس تلل پکار وی نو دیتا وی فرسٹ ایڈ اغا عرضی چی کم ابتدائی تو بیمداد دے حق کول پکاری چی فار ایگزامپل اوس دا خو بیا ډاکټر ته بوزي کنه چې ډاکټر پوری زی هسپتال پوری زی نو چې دنا وینه ډیر لاړ نشي د وینه ډیر تلو پوجي انسان مل نشي. صحیح ده. نو تاسو لا پکار دي چې دا غي مطابق فرست ایډ هغلا کوي زر تر زره. علی تانکد احمد. علی نے احمد کا شکریہ ادا کیا. علی سے احمد شکریہ ادا کړه. صحیح ده. نو دې نو ته دا سبق راکی چی تاسو یو بل سره هیلپینګ کوي. صحیح ده. او د یو بل مدد کوي. کو یو کس را پریوزی هغه چتوي دا غ زخم دا غ د ټول خیال ساتي. صحیح ده. فرست ایډ ورلا کوي دا ټول خبرې بدی کې راځي. نیکس راځي ګوره. هیلپ ون انادر ان ډیلی لایف. روزمره زندگی میں ایک دوسرے کی مدد کرنا. کم روزمره زندگی چې دا نارمل زندگی چې دا پاغي کې یو بل سره مدد کول. نړمبه وګوره سره جی هیلپینګ پیرنټس ات هوم. خاص طور پر اپنے والدین کی مدد کرنا. زیاتر تاسو خاص طور پر سر د خپل والدین د پیرنټس مدد کوي. صحیح ده کنه. د تاسو والدین دی خپل مور خدمت کوي خپل پلا د خبره منی. صحیح ده. هغه سنې ریګي مو هغه سره لاس اړه وې سره کارونه کوي هغه. صحیح ده. هغه نه بوجو چته وې دا ټولې خبرې بدی کې راځي. بل څه دی پکچر کې ور سره ګوري. ښا هیلپینګ د ایجډ وانز. بوڑھوں کی مدد کرنی چاہیے. کم ستاسو بوڑھا گان دی مور پلار دا ہوئی مدد کول پکار دی. کم نور مشران دی بوڑھا گان دی ابھی ان سر ہو تاسو لاس اڑا ہوئی دا ہوئی ہیلپنگ کا ہوئی. صحیح دا کنا. دا ٹولی خبری بدی کی رازی. نیکس رازی یو ایکٹیویٹی دا ایکٹیویٹی ستا ہوئی سرگرمی تا سرگرمی. ٹھیک شو. نریٹ ا سچویشن وین یو ہیو ہیلپ ادرز اور ادرز ہیو ہیلپ یو. نریٹ مین بیان کرنا اور سچویشن اور حالات یادی. وین یو ہیو ہیلپ ادرز چکل تاسو د چا ہیلپنگ کوي اور ادر ہیو ہیلپ یو یا نو تاسو ہیلپ کوي نو اغه سچویشن اور کہانی اگر یاد کوي یو شارٹ فارم کی تاسو لیکل شي داس تاسو ٹاسک دی. صحیح ده. راځو نیکسٹ پیج تا. پیج نمبر 83 اوس راځي شیئرنگ تھنگز. شیئرنگ تھنگز ته وای چیزو کا اشتراک. صحیح ده. سیزونه یو بل سره شیئر کول لکه فار ایگزامپل سټوډنټس ته هغه په سکول کې وي نو یو بل سټوډنټس ته د پین ضرورت دی نو دلته پکار دی چې هغه پین ورکي هغه سره هیلپینګ وکړي تاسې دور سره شیر کړي چې هغه کار روان شي. یو بک ضرورت دی بک ولور کی کاپی ضرورت دی کاپی ولور کی. ٹھیک شو. دین علاوه دا شان تاسو
کورونه دي، فیملی ده، هغې کې چاته د څه ضرورت دی، یو بل سره تاسو څه کوئ؟ شیرینګ کوئ، چیزو کا اشتراک، صحیح ده، سیزونه یو بل سره شیر کوئ. ګوره، فرینډشپ ډیولپس وت شیرینګ تھنگس، دوستی پیدا ہوتی ہے چیزوں کی اشتراک سے. د سیزونو شیر کولو د وجې دوستی جوړیږي، صحیح ده، دغه یو بل سره مینه سیوا کیږي، دوستی جوړیږي، یو بل دوست پیدا کیږي. نو تاسو دغه سیس ته خیال کوئ، وی شوډ یوز اور ٹوائز، بکس اینڈ پینسل بائی شیئرنگ دیم وتھ اور فرینڈس. ہمیں اپنے چیزیں استعمال کرنی چاہیے دوستوں کے ساتھ، ٹوائز، کھلونے، بکس، کتابیں اینڈ پینسل، اور پینسل وغیرہ اس میں شامل ہیں، ٹھیک شو، شیئر اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے. منگلا امدا خپل سیزونا کم بکس دی، کھلونے دی، پینسل دا، ٹول یو بل سرا خپل فرینڈ سرا شیئر کول پکار دی، صحیح ده، کنه چې هغوی ته ضرورت دی چې مونږ ولا ورکو. برادرز اینڈ سسٹرز، بایو اور بہنوں کے ساتھ اشتراک کرنا چاہیے، خپل برادرز او سسٹرز سرا هم اشتراک شریک کول پکار دی، صحیح ده، شیئر کول پکار دی. وی شوڈ یوز اور روم، ہمیں اپنا کمرہ استعمال کرنا چاہیے، مونږ پکار دی خپل کمرہ استعمال کو. ٹوائز، کھلونے، ٹیلی ویژن ٹی وی یادی، اینڈ فرنیچر ایٹ ہوم، اور فرنیچر وغیرہ گھروں میں استعمال کرنی چاہیے. بائی شیئرنگ دیم ود آور بردرس اینڈ سسٹر، اور کس طرح استعمال کرنی چاہیے، بلکہ اپنے بہنوں اور بھائیوں کے ساتھ اشتراک کرنا چاہیے، صحیح نا. ہم داغشان سنگا منگلا پکار دی شیئرنگ کو خپل بردر سسٹر سرا، حاغ سیزونا بیڈز، داغشان ٹوائز، ٹیلی ویژن، فرنیچر، دا ٹول سیزونا شریک کول پکار دی، شیئر کول پکار دی، ٹھیک شو. او دین علاوہ بعضی داسې سیزونا مشتا چې هغه تاسو یو بل سره نه شیئر کوئ، صحیح ده، کنه، هغه بردرز اینڈ سسٹر سرا یا فرینڈ سرا تا به یو بل سره نه شیئر کوئ. لکه سی شی ٹوت برش شو، صحیح ده، د غاښونو برش شوی، دا به یو بل سره نه شریکوي. دین علاوه بل سره دي ناخون کاټ شو، صحیح ده، نو تراش چی ورته وایو، بل پکې سره دي تولیا شو، ٹھیک شو. دین علاوه تاسو مسواک هم داسې مشیر کوي، صحیح ده، کنه، دا ټول خبرې به دې کې شامل دي، ځکه چې د دې د وجه یو انسان کې بیماری وي نو هغه بیماری بیا یو نه بل ته لګي، صحیح ده، امددي سيزونو د وجه. فار ایگزامپل، یو انسان په جسم کې څه بیماری ده، هغه نوتراش استعمالوي او هغه بیا هغه بل کس استعمال کوي، نو هغه بیماری هغه ته ترانسفر کیدی شي، صحیح ده، ټوټ برش په ذریعه، تولیا په ذریعه، بل داسې نور سیزونه وي، دا ټول بدی کې شامل دي، ٹھیک شو. ایکٹیویٹی، نیم اینی تھری تھنگس دیٹ یو یوز ان شیئرنگ ود یور فرینڈس آر فیملی، صحیح ده، دغه نمونه ولیکئ، تاسو به کاپی کې دا ولیکئ، دا ستاسو یو سرگرمی ده، یو ټاسک دی ستاسو، ٹھیک ده، یو دری تھنگس نمونه به ولیکئ چې هغه تاسو استعمالوئ، شیئر کوئ خپل فرینڈ سره او خپل فیملی سره، ٹھیک ده، لکه فرینڈ سره تاسو شیئر کوئ پین شیئر کوئ، بک شیئر کوئ، کاپی شیئر کوئ، ربر شارپنر، دا ټول خبرې راځي، ٹھیک شو. او فیملی سره تاسو شیئر کوئ، صحیح ده، فیملی سره خپل نور داسې سیزونه وي، تاسو سره شیئر کوئ، هغه ټول به نمونه ولیکئ، دا ستاسو هوم ورک شو، ٹھیک شو. بیا سره راځي، ورپسې راځي میوچوال ډیپینډنس. میوچوال ډیپینډنس ته وایي باهمي انحصار. باهمي انحصار دې ته وایي لکه هر انسان چې دی هغه کمپلیټ نه دی، صحیح ده، لکه د یو انسان بل انسان ته ضرورت وي، صحیح ده، خامخا څه ضرورت راځي، نو چې کله دا د یو بل کارونه کوي، نو دې ته وایي باهمي انحصار، صحیح ده، کنه. هیومنز آر ډیپینډنت آن ون اندر ان ډیلی لایف، انسان ایک دوسرے کے اوپر انحصار رکھتے ہیں روزمرہ کی زندگی میں. انسانان چې دی دا په یو بل باندې انحصار ساتي، صحیح ده، ڈیپینڈنس ساتي کم روزمرہ زندگی کی چیز ہے. وی ہیو ٹو ہائر دا سروسز آف این الیکٹریشین فار ریپیئرنگ دا الیکٹریسٹی آف آور ہوم، ہم لیتے ہیں اس کے جو کام ہے اپنے گھروں کی بجلی کی ریپیئرنگ کرنے میں، الیکٹریشین کی مدد لیتے ہیں. چکل اعظم په کورونه کې بجلی خراب شي، نو موږ د الیکټریشن نه هیلپ اخلو چې هغه راشي، صحیح ده، کوم بجلی والا چې وي هغه ته الیکټریشن وي چې هغه راشي، زموږ بجلی تارونه مارونه دا سيزونه سکی ټیک کی، ځکه چې دا داغه پېښه دا داغه کار دی، لکه ځکه ورته چې میوچوال ډیپندنس، باهمي انحصار. سیمیلرلی، اسی طرح، وی نیډ پلمبر فار فکسنگ واټر ٹیپ، ورکرز اینڈ آرٹیشن فار دا کنسٹرکشن آف ہومز، اسی طرح ہمیں ضرورت ہوتی ہے پلمبر کی. پلمبر ستا ہوئی، پلمبر ہوئی دا بمبے ممبے چی فٹ کئی، صحیح دا کنا، پکچر کیوں کرے دیتا، پلمبر ہوئی جو نل کے کو فکس کرنے کے لیے،
हमें प्लम्बर की जरूरत होती है। मुंदा प्लम्बर जरूरत भी चिकला बम्बे में भी लीक हुई या बंद हुई या फिर कोल वाली तो प्लम्बर जरूरत बराजी ठीक था ना। वर्कर्स एंड आर्टिशन फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ होम, और घरों को तामीर करने के लिए हमें मेमार की जरूरत होती है ताकि घर तामीर कर सके। और द कंस्ट्रक्शन द पारा द कुरून जोड़ो द पारा मुल्ला द आर्टिशन जरूरत हुई सही था। सोची गिलकारान मिलकारान द नक्शे जोड़ई सोची कुरून जोड़ई उस्तादान हुई सही था। नमंग त दग कसान भी जरूरत थी चाह जमन कंस्ट्रक्शन की कुरून जमन तैयार की पिक्चर क्यों गोरे गोरे गिलकारान दी मजदूरान दी लग जाते फल कार करी दग शानदा गोरे द इलेक्ट्रीशियन दे लग जा दे बिजलो में जो सामान ही रास पड़ा ले दे। राजू नेक्स्ट पेज था दा ददी टॉपिक नंबर 12 دا د دې لیسنو ختم شو اوس راځو پیج نمبر 84 تا دا د ټاپک نمبر 12 ایکسرسایز دی ٹھیک ده کوېسچن 1 راځي میچ کالم اے وذ کالم بی کالم اے کالم بی سره سکی میچ کړئ ٹھیک شو کالم اے دا دی کالم بی دا دی ان سکنس بیماری ا دی نو دا به تاسو فوټو را واخلئ فوټو سره به تاسو دا یو بل سره ملاو کړئ ان سکنس ته سره راځي نیډ د هیلپ اف ډاکټر مونته د ضرورت دی د ډاکټر ضرورت ٹھیک ده کنه دویم سره جی helping others ته سره جی is a good habit د نورو help کول د نورو مدد کول دا سره یو ښه عادت دی good habit دی ٹھیک شو dream with living together سره جی living together صحیح نه یو ځای اوسیدل association develops یو association develop کوي یو ښه معاشره جوړی صحیح ده کنه نو یو association یو ښه تعلق جوړی develop کوي ترقی هغه ترقی طرف ته ګامزن کوي ٹھیک شو بل سری فار بلڈنگ ہوم تو سر جی نیڈ ہیلپ آف ورکر چکل تاسو بلڈنگ ہوم دا جوڑا ہوئی نو نیڈ ہیلپ آف ورکر مختلف ورکرانو ضرورت ہوئی اگر با ہیلپ کئی در سرا ٹھیک شو دا با تاسو فوٹے پزاری ہے یو بل سرا ملاو کئی کوئسچن ٹو راجی ہاو ول یو ہیلپ یور فرینڈ ہو ڈیڈ ناٹ کم ٹو اسکول ڈیو ٹو ایلنس آپ اپنے ساتھی کے کس طرح مدد کر سکتے ہیں جب وہ بیمار ہے اور اسکول نہیں آ سکتا ہو صحیح تھا کنا چکلا ویتا سو د خپل فرینڈز څنګه خپل مدد کول شي چکلا غ بیمار وی او اسکول ته نشی راتله صحیح ده نو انسر بول کی ګوره بای شوینګ هوم ورک تاسو به بیا تاسو کې هغه بیمار وی کنه تاسو هغه لور شي هغه ته هوم ورک خو خج د هوم ورک راکړی دی هغه سره بکی نه صحیح ده دا یو خبره کی دی شي صحیح ده دا سم تاسو کولای شي دویم سره جی بای رائټینګ اپلیکیشن تاسو بل څه کوي دا غو لپاره به اپلیکیشن لیکي درخواست پور لیکي ځکه چې هغه بیمار دی نه راځي ٹھیک شو خدا سے بن کوئی چی اغاسی فضول چھٹیاں نے کہ تاسو اپلیکیشن ولیکے نا دا دوکے موکے بن کوئی ہاں دا غلط کار دے ٹھیک شو دریم کوسچن راجی کوسچن 3 ہاؤ کین دا پیپل اف ان ایریا بی ہیلپڈ ان کیس اف فلڈ سیلاب کے وقت علاقے کے لوگوں کی کس طرح مدد کی جا سکتی ہے چکل سیلاب راشی دے علاقے خلق سنگ مدد کول پکار دے صحیح نا سنگ بکوی تاسو دا ہوئی مدد ګوره یو مسول کې بای گیوینګ فرست ایډ هغه له فرست ایډ ضرورت پیچې ته صحیح ده چې هغه فرست تاسو کوي هغه د پاره فرست ایډ هغه له پاره فرست ایډ وکي مطلب چې کم زخم وي زخم باندې ولا پټي ولګوي کپڑا پیتاو کوي تین علاوه چې درس خوړلې وي یا سو ګوګو کې پر وتی هغه چت کوي هغه د شان او هغه برا وستل وي صحیح ده او به تیر شي وي دا ټول خبرې په فرست ایډ کې راځي مارته په سټارټینګ کې ویلې بل سے نکلے شی بائی گیونگ فوڈ اوی دا پارا بیا تاسو فوڈ ورک وی زکا فوڈ ضرورت وی زکا دا وی خوراک زای شی وی دا وی کم مال وی اگا وبون بو زای کڑے وی اگا خوادی خاتلی وی سیدا دا شان دا وی مالی ډیر نقصان شی وی نو دا شان دا وی دا پارا دا فوڈ ضرورت وی خوراک ٹھیک شو نو دین علاوه تاسو نور هم لیکلی شی د دې پځی خان چې تاسو ځین کې سره ازي د دې مطابق اغه هم تاسو خپل یو دوا خبرې لیکلی شی next land the last one razi teaching point with tadrisi nuqta dik sawai narrate the events of helping others to the children from the life of hazrat muhammad sallallahu alaihi wasallam narrate bayan kai wazahat wo kai the events haga wa aw events yadi ha mukhayadi aw wa khayadi of helping to the children from the life of hazrat muhammad sallallahu alaihi wasallam chi mashmano madad be kolo de muhammad sallallahu alaihi wasallam pa zindagi ki aga waqia bayan kai aga narrate kai sahi na aga bayan kai aga events no peyghambar sallallahu alaihi wasallam ba hum mashmano sara pal helping kolo madad be aur sara kolo sahi na ta so hum koi da yo khamal le umid laram ta so ba badi bani pushu topic number 12 bani انشاءاللہ بلے ویڈیو کی با تاسو لمن درکو
کم ټاپک نمبر 13 چې دی پروفیشنز دا به تاسو له درکو دې سره زموږ ویډیو سره ترسي او خپل سټڈی کنټینیو ساتي او خپل پیپر د بار خپل تیاری کوي خپل رائټینګ کوي خسته خسته پیپر یا اٹمپٹ کوي دا ټول سیزن ته ځانګړي ساتي صحیح ده بوکونه ریډ بوکس اوس نه ریډ کوي خا دا یو عادت ځان کې پیدا کوي تاسو خپل بوکس ریډ کوي خپل سټڈی کوي صحیح ده اسې په ظلم کې نه ایکسترا ټایم مزه کوي بس تاسو خپل بوکس ګوري سټڈی کوي ان شاء الله لا به کامیابی ښه تیسرا زموږ ویډیو کمپلیټ شو موږ ته هم دعاګانې کوي الله حافظ